سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. سهار مو پخیر. هیله ده چې روغ جوړ به یاستئ. په دې ویډیو کې ملګرو تاسو خبر یاست چې موږ د ویب ډیولپمنټ سیریز کورس په پښتو ژبه کې سټارټ کړی ده. نو دا د ویب ډیولپمنټ دریمه ویډیو ده ملګرو. په تیري ویډیوز کې موږ انټروډکشن او آیډیز باندې خبره کړې وه چې څه شی مهم دي د ویب ډیولپمنټ بیسیک لپاره، لرنر لپاره. سمه ده. نو په دې ویډیو کې موږ سټارټ اخلو HTML نه. موږ په دې ویډیو کې HTML سټارټ کوو. نو د HTML نن یو څو ټاګز وایو چې هیډینګ ټاګز ان پیراګراف ټاګز دي، په دې باندې خبر کوو. نو راځو ډایرکټ VS کوډ ته. ما خپل ID اوپن کړی ده د ویب ډیولپمنټ روډ میپ فولډر ته. په دې کې زه خپل فایل جوړوم. نو زه به راسم دلته نیو فایل ته او دې ته به یو نوم ورکړم tutorial1.html. د tutorial1.html په نوم ماته یو فولډر فایل څنګه سو په دې فولډر کې ویب ډیولپمنټ فولډر کې جوړ شو. نو زه به د دې ډیفالت کوډ راویستلو لپاره شفټ 1 یا هم اکسلمیشن مارک یا هم ایمټ ابریویشن دا ورته وي، دا ولیکم. ټایټل کې ډاکیومنټ راغلی، زه به ورته وایم هیډینګز اینډ پیراګرافز. نو زه به دلته گو لایف کلیک کوم ملګرو. گو لایف. نو ما دلته ټایټل راغی هیډینګ اینډ پیراګراف. سمه ده ملګرو. اوس ملګرو راځو په دې ویډیو کې موږ په څه شي باندې غږیږو؟ په headings and this is یا به داسې ولیکم this is headings. دا څنګه دي؟ headings دي. نو تاسو ته کمنټس معلوم دي ملګرو. کمنټس په هره ژبه کې هغه C++ ته که HTML CSS ته کمنټس دي او کمنټس دي د نن ایگزیکیوټیبل سټیټمنټ دي. صحیح ده ملګرو. په C++ کې موږ ورته ویلې نن ایگزیکیوټیبل سټیټمنټ. سمه ده. خو دلته چې دي کمنټس، دلته هم کمنټس هغه جملې دي یا هم هغه کوډز دي چې یوزر ځان ته د خپل فهم لپاره، یوزر ځان ته د خپل نوټس لپاره جوړي او دا کمپایلر دې سره کار نه لري. مثلا که زه دا رسم دلته هیڅ هم په باډي کې نشته. سمه ده. په باډي کې هیڅ هم نشته. خو د دې څخه وروسته زه یو هیډینګ 2 اخلم او دې کې ولیکم this is heading 2. تاسو ګورئ ملګرو ما ته this is heading 2 راغلی، خو ولې هغه ولې رانغی؟ دا ځکه رانغی چې دا کمنټس مونږ نیولی. سمه ده ملګرو. ښه، هیډینګس په څو ډوله دي ملګرو. اول دا یې زده کړئ. هر کله چې تاسو یو ټاګ شروع کوئ ملګرو، نو مثلا زه هیډینګ 1 ټاګ شروع کوم. هیډینګ 1 ټاګ چې شروع کوم اوپننګ ما ته خپله راکوي. VS کوډ چې زیاتر خلک استعمالوي او زیاتر خوښوي همدغه خوبي ده ملګرو، سهولت پکې زیات ده. کلوزینګ ټاګ ته خپله ولي، اوپننګ ټاګ ته خپله ولي، که کلوزینګ ټاګ درته راځي. که یو څوک دومره هم نسي کولی، خالص د هیډینګ 1 دې ولیکي، هغه د ټایب ووهي. صحیح ده ملګرو. هیډینګ 1 ګورئ، هیډینګ 1 ټایب دی ووهي، هغه ته خپله هیډینګ 1 راغلی. ورته وایم this is heading number 1. سمه ده ملګرو. دا heading number 1 ده. ما ته راغلی this is heading number 1. sorry. ښه، اوس زه غواړم هیډینګز په څو ډوله دي. هیډینګز ملګرو هیډینګ له یو څخه شروع تر شپږو پورې دي. مثلا زه دلته کې لیکم this is heading number 2. نو دا ما ته راغلی this is heading number 2. سمه ده ملګرو. ښه، د دې لپاره به زه شپږ هیډینګز واخلم. تاسې به په ملګرو په VS کوډ کې کاپي پیسټ څنګه کوئ؟ سمپل کاپي پیسټ. اول لاره خو دا ده، دلته ودرېږئ ملګرو، دا هیڅ انتخابوئ مه، خالص دلته ودرېږئ، دا کنټرول C کوئ، دا لاین یې تا سره کاپي کړه. نو راځه کنټرول V، سوري ما دا لاین تش لاین کنټرول C لاین یې کاپي کړه. اینه باید کنټرول V همداسې. سمه ده. دا سمپل. یا که داسې هم نسئ کولی، سمپل په دې خط کې ودرېږه، انتخابولو ته هم ضرورت نشته، کنټرول C ته هم ضرورت نشته. په دې خط کې ورګه شیفټ آلټ ایرو کی سره بس مخ ته ځه. سمه ده ملګرو. دغه سمپل شارټکټ دي. زه به دې څخه یو 5-6 شارټکټ واخلم او زه به دا هیډینګ 2 ده، زه به دې ته ورته وایم دا او دا هیډینګ 3 ده، همداسې دا هیډینګ 4 ده، دا هیډینګ 5 ده، دا هیډینګ 6 ده. ګورئ ملګرو ما چې دلته لیکل کول دلته هم کېده، دا به تاسو کومسې کوئ. ښه، زه به دا یو بېرته له سره کړم. ښه، دلته چې تاسې ودرېږئ یو انتخاب سو، خو که دا انتخابی هغه ځای انتخاب نسو، دا انتخاب سو. د لپاره تاسو څه کوئ؟ آلټ بټن سره دا بس دلته 6
صحیح ده alt بټن سره تاسو اوس وګورئ ماته شپږ هیډینګز راغلي هیډینګ نمبر 1 هیډینګ نمبر 2 همداسې هیډینګ نمبر 2 دا څنګه ده دا 2 ده ځکه دا 2 د ملګرو چې د دې ټکسټ ما 1 2 همداسې 3 همداسې 4 همداسې 5 او همداسې هم ده هم 6 صحیح ده ملګرو ماته شپږ هیډینګ څنګه راغلي دي اوس ملګرو دا خو مې زده شو چې هیډینګز په شپږ ډوله دي هیډینګ 1 څخه تر هیډینګ 6 پورې یو څوک وایي چې نه هیډینګ 7 هم زه غواړم کله چې دا هیډینګ 7 لیکي اول خو دا داسې ده چې هیډینګ 7 چې اول هیډینګ 7 نشته بیخي بل که دی وایي چې زه هیډینګ 7 لیکم this is heading number 7 تاسو ګورئ ملګرو this is heading number 7 دی as a paragraph ونیو دی as a body text ونیو سمه ده که زه دلته او تاسو به ملګرو مثلا زه دلته ولاړ یم که نه زه لاندې لاین ته راکوزېږم دا خو که زه انټر وهم دا خو دا لاین یې هغه که پرې کړو لاندې راکوزو نه زه ورته وایم داسې نه نو د هغې لپاره تاسو څه کوئ که هر چېرته ولاړ یاستئ زه مثلا دلته ولاړ یم که دلته انټر وهم دا خو زما د خوښې کار یې ونه کړه زه ورته وایم لاندې لاین ته راکوزو د هغې لپاره تاسو کنټرول انټر نیسئ لاندې لاین ته راکوزېږي سمه ده ملګرو کنټرول انټر زه ورته لیکم پیراګراف کې ورته لیکم چې this is para دا څنګه ته د پیراګراف ته تاسو وګورئ ملګرو د دې او د دې ترمنځ هیڅ فرق نشته ولې د دوی او د دوی ترمنځ لږ څه ناڅه فرق ده هغه دا مثلا سایز ډېر غټ ده هغې نه بعد وړوکی ده همداسې پسې بیا وړوکی همداسې وړوکی خو د دې او د دې ترمنځ فرق نشته یعنې دا موږ زده کړه چې هیډینګز په څو ډوله دي ملګرو په HTML کې هیډینګز په شپږ ډوله دي او هیډینګز په شپږ ډوله دي له H1 نه تر H6 پورې هیډینګز خو خلاص ملګرو اوس راځو پیراګراف ته زه بلته یو بل کمنټ واخلم this is para سمه ده ملګرو دا پیراګرافز دي زه بلند یو بل پیراګراف واخلم په پی ټاګ کې نو د پیراګراف لپاره تاسو ملګرو کوم ټاګ استعمالوئ پی ټاګ داسې پی هغې نه به ټاب دې کې به ولیکم this is simple para دا څه ده simple paragraph ته تاسو ګورئ ملګرو ماته راکلي this is simple paragraph زه ورته وایم دغه هیډینګ څخه وروسته ماته یو هاریزنټل لاین پکار دی د هغې لپاره تاسو ملګرو HR لیکئ هاریزنټل لاین کنټرول اس کوئ تاسې دا وګورئ ماته یو هاریزنټل لاین هم راغلی په دې ویډیو کې ما تاسو ته ویل ملګرو چې زیاتره ټیګز هم کلوزینګ لري هم اوپننګ ټیګ لري هم کلوزینګ ټیګ لري خو ولې داسې ټیګز پیدا کېږي چې هغه اوپننګ ټیګ لري ولې کلوزینګ ټیګ نه لکه HR ګوره دا اوپننګ څه خو ولې کلوز دا نه لري سمه ده ملګرو مثلا همداسې که بیار تاسې وینئ که دلته بیار تاسې وینئ سمه ده ملګرو بیار بریک بیار خو دلته خو څه افیکټ ورنه کړه ځکه زموږ لاندې څه یو هغه نشته زه بلته ولیکم another P this is another P this is another P para control اس کې تاسو ګورئ ملګرو نو دلته ماته یو بریک راغلی که زه دا بریک ته پاکم داسې وګورئ ملګرو زه دا بریک ته پاکم تاسو وګورئ ماته بریک نشته خو که چېرته زه دلته BR ولیکم د دې نه دا مطلب د دې نه دا مطلب چې دلته ماته یو بریک راکړه یو لاین راته بریک کړه سمه ده ملګرو ماته یو لاین بریک کړه او ویې لیکه this is para اوس راځو ملګرو په پیراګراف کې لږ څه مهم یا هم ډیپ ځو اول دا چې پیراګراف کې مثلا پیراګراف کې زه غواړم چې یو 100 خطه کوډ راشي د هغې لپاره تاسې لورم لیکئ لورم او دا alt z شارټکټ ده نو alt z سره به دا صحیح سي ملګرو د ګورئ لورم کې ماته خط راغی خو زه غواړم داسې نه زه غواړم په ورډز لاړ سم په ورډز مثلا زه ورته وایم 100 ورډز ماته یې هم 100 ورډز راکړه هغې نه به تاسې انټر کړئ 100 ورډز به تاسو ته درکړي د وګورئ ملګرو 100 ورډز یې ماته څنګه کړه راکړه اوس راځو په پیراګراف کې خپل مهم ټیګز دي مثلا اول راځو دلته به زه ولیکم strong tag د دې لپاره استعمالېږي چې دا ټکسټ تاسو بولډ کړي زه ورته وایم this is strong تاسو وګورئ ملګرو دا ماته راغلی و this is strong اوس راځم دلته یو بل ټیګ اخلم د بی په نوم دلته اخلم بی دلته وایم this
this is bold. دا څنګه ده bold ده. تاسو څه ګورئ ملګرو د this is strong او this is bold ترمنځ فرق څه نشته فرق، خو ولې زیاتره خلک پروفیشنل کسان چې استعمالي هغه strong استعمالي په ویب سایټو کې، او بیسیک لرنرز هغه بي چې ورته سمپل یا هم اسانه ده bold. سمه ده ملګرو. مثلا همداسې زه دلته راځم دلته ورته وایم چې aim یعنی emphasize. this is emphasized. دا څنګه ده؟ دا emphasized ده، یعنی په دې ټکسټ باندې تاکید سوی. دا ګورئ ملګرو دلته یې ماته راکړي وي this is emphasized. کم داسې زه راسم او دلته ولیکم I او ولیکم this is italic. تاسو ګورئ ملګرو ماته دلته راکړم this is emphasized او this is this is italic. یعنی فرق د اوس emphasize او italic ترمنځ څه ده؟ نشته هیڅ فرق. خو زیات خلک سم هغه کوم چې بیسیک لرنرز دي هغوی چې نوی شروع کوي هغوی لپاره I استادان زیاتره وړاندیز کوي چې تاسې I زده کوئ د italic لپاره، ځکه سمپل ساده ده I. او چې بیا تاسې په هغه باندې کار کوئ پروفیشنل بیا EMP استعمالیږي یا هم emphasize. سمه ده ملګرو. همداسې مثلا ملګرو زه راځم دلته زیات څه ورکوم سپیس ورکوم، خو په HTML کې سپیس هیڅ کوم ارزښت نه لري. چې تاسې غواړئ چې تاسې خپل سپیس راسي هغې لپاره خو ما تاسو ته یو شارټ کټ وښوده چې یا هم یو BR استعمالوئ. مثلا زه دلته ورته وایم چې ماته یو بریک راکړه. تاسې اوس وګورئ ماته به یو بریک راکړی، ګورئ په دس لاین کې ماته یو بریک راکړی. زه ورته وایم چې یو بل هم راکړه، زه ورته وایم یو بل هم راکړه، همداسې یو بل هم راکړه. تاسې اوس وګورئ ملګرو ماته 3 بریکس راکړي. نه زه ورته وایم داسې نه غواړم، زه بریکس نه استعمالوم. زه چې چېرته دغسې انټر وهم دا د ماته ازه چې استعمال سي بریکس استعمالي. هغې لپاره تاسو څه کوئ ملګرو؟ تاسې په همدې سر کې مثلا پری ټاګ اخلئ او دې کې نور چې څومره انټر وهئ، مثلا څو ما لس انټر ووهل، تاسې اوس وګورئ چې ماته به ازه لس انټر سپیس راځي. سمه ده ملګرو. نو دې لپاره تاسو کوم ټاګ استعمالوئ؟ پری ټاګ. سمه ده چې تاسو سپیس راشي. او یو بل مثلا ملګرو دلته زه غواړم په دې لاین کې دغونه سپیس دي، صحیح ده ملګرو، یو 3 سپیس دي، خو هیڅ کوم افیکټ یې ورنه کړه. زه ورته وایم ماته سپیس راکړه. د دې لپاره تاسو څه کوئ؟ د دې لپاره تاسو یو شارټ کټ درته ښیم چې هغه ده NBSP یعنی نمبر برکټ سپیس ورته وایي، نمبر برکټ سپیس. داسې ګورئ دغلته ماته څنګه راغی؟ یو سپیس راغی. زه ورته وایم دا سپیس ماته زیات کړه. زه به بیا ورته ووایم همدا به زه دې ځینې کاپي کړم تر څو ماته کار اسانه شي ملګرو. همدا به زه کنټرول C کړم، همداسې کنټرول وي. تاسې وګورئ ملګرو ماته به څنګه سپیس راغلی؟ یو څو سپیس 5-6 سپیس ماته څنګه راغلی. نو دا څنګه ملګرو کنکټینیټ یا هم امپرسنټ NBSP. همداسې که اوس تاسې غواړئ چې دغه ځای ماته یو یا هم انډرلاین راشي. this is underline. دا څنګه ده؟ انډرلاین ده. وګورئ ملګرو this is underlined. نو دا ملګرو paragraphs چې په دې باندې ما مکمله خبره وکړه په دې ویډیو کې. نو دا د paragraphs ویډیو یو بل څه ویل غواړم چې یو 2 شیان دي. هغه مثلا زه دلته لیکم په paragraph کې دې نه مخکې زه یو horizontal line اخلم تر څو تاسې ګیچ نه سئ ملګرو. زه دلته راخلم horizontal یا هم HR horizontal line. تاسې اوس وګورئ ماته به یو horizontal line at the end راسي. زه ورته وایم 2 ضرب که یا هم 2 په توان د 2 مساوي کېږي د 4 سره. سمه د 4 سره. نو ځکه دلته سیف کړم تاسې وګورئ 2 دا خو څوک نشي پېژندلی چې دا 2 دا چی ده او دا 2 چی ده. نو دې لپاره تاسو څه کوئ ملګرو؟ دې لپاره تاسو دلته یو ټاګ لرئ دی سوپرسکرپټ په نوم او دې کې به 2 ولیکئ او دا 2 ته ضرورت نشته پاک به کې. تاسې اوس وګورئ ملګرو 2 په توان د 2 مساوي کېږي د 4 سره. نو 2 از چې ولیو توان یې ولیو سوپرسکرپټ. او یو د از قاعده یې نیسي. مثلا زه ورته وایم لوګې لس په قاعده د لسو نه مساوي کېږي مثلا د 100 سره. تاسې اوس وګورئ ملګرو لوګې لس په قاعده د لسو، لوګې لس په قاعده د لسو، لوګې لس په قاعده د لسو. دا لس په داسې لیکل کېږي دا باید لنډ وي از قاعده یي چې یو څوک یې وپېژندلی سي. هغې لپاره تاسې کوم ټاګ استعمالوئ؟ نو ته سبسکرپټ یا هم سبسکرپټ
نو دا به زه دې نه کنټرول ایکس کوم، تاسې وګورئ ملګرو زه به دلته دا ورته واچوم کنټرول وي، تاسې وګورئ ملګرو دی عظمت دی از توان ولیو او دی عظمت چې ونیو لوګي لس په قاعده دی لس مساوي کېږي د سلو سره. نو دا ملګرو د دې ویډیو کار په دې باندې کار وکړئ، که بیا هم هر رنګه مشکلې ماته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. نو په دې ویډیو کې موږ په هیرینګ ټیګز باندې او پیراګراف ټیګز باندې او د هغې کوم مهم چې ډیپ پکې لاړو د هغې کوم ټیګز دي هغې باندې خبره وکړه. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو، تر بلې ویډیو مو په الله سپارم. که ویډیو مو خوښه سوي ضروري یو لایک ورکړئ. د الله په امان.